د قران کریم د سورتونو فضائل او برکات مونږ شروع کړیو تر دې دمه پورې د سورې فاتحه، سورې بقره، سورۃ یاسین، سورۃ کهف وغیرہ سورتونو بعضی آیتونو فضائل او برکات مونږ تاسو وی الله پاک دی توفیق د عمل راکی. نننی نشست کې به ان شاء الله العزیز د سورۃ دخان فضائل او برکات وای. سورۃ دخان پنځشتمه سپاره کې ده، درې رکوګانې پکې دي، یو کم شپېته آیات پکې دي. حامین والکتاب المبین نشرو کی، حامین داسې وای، حامین ح جدا میم جدا، حامین والکتاب المبین ان انزلناه فی لیلۃ مبارکۃ ان کنا منذرین. دا ډېر مبارک سورت دی، عظیم الشان سورت دی، او پر روایاتو کې احادیثو کې د دې ډېر لوی فضائل راغلي. ترمذی شریف کې او دارنګي سنن بیهقی کې، شعب الایمان کې امام ابوبکر بیهقی رحمه الله، او د تفسیر په کتابونو کې مفسرین د دې سورت فضائل ذکر کړي. الحمدلله د ډېرو کلونو راشي زمونږ استاد سعودي سورت ویل عمل دی، نو ما وی چې دا زه ویم دې لپاره چې دې دا فضائل مونږ تاسو ته مستحضر وي، نو ان شاء الله العزیز په عمل کې به اضافه وي او مزید شوق هم را کې پیدا شي ان شاء الله تبارک و تعالی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي، من قرأ حامیم الدخان فی لیلہ، چا چې د شپې سورۃ دخان ولوست دا سړی په داسې حال کې سحر کوي، اصبح یستغفر له سبعون الف ملک، ټول شپه دې سړی ته او یا زره فرشتې د مغفرت دعاګانې کوي. چا چې د شپې سورۃ دخان ولوست پنځشتمه پاره کې سورۃ ته درې رکوع یو کم شپې ته آیتونه، نو الله تعالی دې سړی پر او یا زره فرشتې مقرره کی چې د مغفرت دعاګانې کوي. بل روایت کړي، من قرأ حامیم الدخان و یاسین اصبح مغفورا له، رواه ترمذی. چا چې د شپې سورۃ یاسین او سورۃ دخان ولوست په داسې حال کې دا سړی سحر کوي چې الله د ته مغفرت نصیب کړي. او بل روایت کې راغلی دی، من قرأ لیلۃ الجمعۃ حامیم الدخان و یاسین اصبح مغفورا له، رواه ترمذی. چا چې د جمعې په شپه سورۃ حامیم الدخان او سورۃ یاسین ولوست دې په داسې حال کې شپه تیری چې الله دې ته مغفرت نصیب کړي. او روایت د کړي، من قرأ حامیم الدخان فی لیلۃ الجمعۃ او یوم الجمعۃ بنا الله له بیتا فی الجنۃ، چا چې د جمعې په شپه باندې سورۃ دخان ولوست، یا د جمعې پر سورۃ دخان لوستو، الله به دې سړی لپاره په جنت کې یو لوی محل تیار کړي. او روایت کې راغلی دي، من قرأ سورۃ الدخان فی لیلہ غفر له ما تقدم من ذنبه، چا چې د جمعې په شپه سورۃ دخان ولوست، الله به دې انسان مخکنی ګناهونه وبخي. امام ابن الماجد دمیاتی رحمت اللہ علیہ، امام عبدالعظیم منذری رحمہ اللہ تعالی، علامہ الشیخ فقیر اللہ افغانی رحمہ اللہ، امام ترمذی رحمہ اللہ، امام ابوبکر بیہقی رحمہ اللہ،
او دغه شانتی امام محمد ابن نصر المروزی رحمه الله، امام دارمی رحمه الله، او متعدد محدثین د دې صورت په بابونو کې، په فضائل کې، په ثوابونو کې مستقل بابونه تړلي دي، او د دې فواید او برکات یې راوړي دي، او د صحابه کرامو تابعینو آثار او روایت یې پکې پیش کړي دي. دیو جنا دا په عمل کې ساتل پکار دي. یو خو زمونږ استاد قرآن پاک سره تعلق جوړ شي، او دا الله مخلوق به د الله کلام ته متوجي شي، او دا شانتی د خیر او د برکات او نبم ډک شي. الله کریم دې زمونږ استاد قرآن کریم سره قوي رشتہ او نسبت نصیب کړي، او الله پاک دې زمونږ استاد ټول مسلمانانو سره د قرآن نه فائدہ حاصل ول، برکت حاصل ول، نفع حاصل ول، او ایمان او عقیده جوړول نصیب کړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم او دا صحابه کرامو مختلف و روایاتو کې دا سره غلي چې د سورت دخان ډیر فضیلت بیان کړي. یو روایت کې راغلي چې چا د جمعې پښ په سورت دخان اولوستو دا سړی په داسې حال کې شپه تیری چې الله د ته مغفرت نصیب کړي، وزوج من الحور العين، او الله بدته په جنت کې د خپل سترګو والا حور ورکی، ور بکړه شي دته په جنت کې حوري چې دا اوې سترګې ډېرې خپلې وي او غټې سترګې وي. الله کریم دې موږ تاسو جنت والا هم وګرځي، او الله کریم دې موږ تاسو ته جنت حوري نصیب کړي. دې لپاره په دنیا کې مهنت پکاري، د نفس او د خواهشاتو او د الله د نافرمانۍ نه ځان ساتل پکاري. کلم انسان تراړه نه وای چې دا کار وکړه، او نیک کار ته بڑه نه کیږي ته به کې مو خو دړه د پاره دا نه کو، دا د الله پاک د پاره کو، د الله حکم پوره کو، د الله د پیغمبر په سنتو به چلیږو، او د نفس او خواهشاتو نه به ځان ساتو، نو الله به دا نجات موږ تاسو ته نصیب کړي. الله جل جلاله دې زموږ استاسو علم و عمل نصیب کړي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.